السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. د اهل سنت جماعت د عقیدې خپرونې ته ښه راغلاست وایو. اول ایمان، اقرار په خوله، تصدیق په زړه. دا دوه د ایمان رکنونه دي. په خوله به اقرار او په زړه کې به تصدیق وي. اقرار به دا ډول وي، تصدیق به هم دا ډول وي چې د الله جل جلاله پر وحدانیت عقیده ساتل چې الله واحد دی، شریک نه لري او ټول صفتونه د الله ازلي دي او په ټولو هغو سره به ایمان لري، عقیده به پر لري چې الله راتګ په کړی دی، چې کتابونه دي که رسولان دي. او دا بیا په زړه کې هم عقیده وي د حق، او په ژبه به هم دا اقرار وي چې دا کتابونه هم حق دي، د انبیا هم ټول حق دي او انبیاو چې کوم شان راوړي دي امت ته هغه هم حق دي. دا اقرار په خوله او تصدیق په زړه دا دواړه شرط دي دغه چا دپاره چې هغه خبرې کولی شي. او دا اقرار په ژبه دا د هغه چا په حق نه ده شرط چې هغه ګونګ وي او یا یو کافر سپین ږیری وي خو پر ضعیف وي، مریض وي، ایمان راوړي. اقرار په خوله نسي کولی خو په زړه کې عقیده دا ولري چې الله واحد دی، شریک نه لري، انبیا یې حق دي، کتابونه یې حق دي. نو دې ته بیا موږ مؤمن ویلی سو، ځکه دغه چا په حق کې چې هغه پر خبرو قدرت نه لري دا اقرار بلسان نه دی شرط. دوم، ایمان تفصیلي نه دی واجب، ایمان مجمل واجب و فرض دی چې هغه پر الله ایمان درلودل، پر ملایکو، پر کتابو، پر رسولانو، پر ورځ قیامت او د مرګ څخه وروسته پر بل ژوند باندې او خیر و شر د الله له طرف. او دریم، والایمان لا یزید ولا ینقص، ایمان نه کمبود کوي نه زیادت کوي. دا د اهل سنت والجماعت عقیده دا ده. نو ایمان زیادت و کمبود نه کوي، نو ځکه موږ چې هر څومره غټ ګناهګار یې هغه ته کافر نسو ویلی. بعضې نور مذهبونه یا نور عقیدې سته هغه ایمان ته زیادت و کمبود ورکوي، نو د ګناه په وجه باندې څوک کافر بولي. زموږ د اهل سنت والجماعت عقیده دا ده چې ایمان زیادت و کمبود نه کوي، یعنې کمیږي نه اضافه کیږي نه، ضعف و قوت پیدا کوي خو زیادت و نقص نه پیدا کوي. او څلرم، که چیرې یو څوک چا څه پوښتنه وسي آمنت بالله یې نه یې زده، لا اله الا محمد رسول الله یې نه یې زده، نو له ده څه پوښتنه وسي چې الله پیژنې، الله یو دی که شریکان لري، او انبیا د الله جل جلاله دا را پیژنې، راستل سوي دي دنیا ته، حق دي که نه دي حق، او قیامت ته راتلونکی دی دا حق دی که نه دی حق، او الله له مرګه بعد بیا موږ راپورته کوي دا حق دی که نه دی حق. که ده ویل چې و دا ټول پیژنم چې الله واحد دی، انبیا یې راستولي هغه پر حق دی، او آخرت حق دی، قیامت حق دی، راضي به او موږ به له مرګه بعد بیا ورته راپورته کېږو، نو وایي دغه سړي ته سړی مؤمن ویلی سي. که د ده امنت بالله نه وي زده خو عقیده یې دغه ډول وي، دې ته موږ مؤمن ویلی سو. او که چیرې د الله په ذات کې پوښتنه ځینې وسي دی وایي نه رامعلومېږي، یا په انبیاو کې پوښتنه ځینې وسي دی وایي نه رامعلومېږي چې انبیا څوک دي، یا په قیامت کې پوښتنه ځینې وسي چې قیامت چیش دی، دی وایي نه رامعلومېږي، یا دا ورته وویل شي چې د مرګ څخه وروسته بل ژوند شته که نسته، دی وایي نه رامعلومېږي، نو دغه لیس بمؤمن، دغه مسلمان نه دی، دې ته موږ مسلمان نسو ویلی. که نکاح کړې وه نو باید تجدید د نکاح دې وکړي، نوی اسلام دې پر ده باندې عرض سي. خو دا ځای نه دی شرط چې خامخا به سړی د امنت بالله په معنا باندې پوه وي او د لا اله الا محمد رسول الله په معنا باندې به پوه وي. که د سړي مفهوم زده وي چې الله یو دی، د الله رسولان راستولي دي هغه حق دي، او قیامت ورځ راتلونکې ده، او وروسته له مرګ څخه بل ژوند سته، دغه عقیده وي، دا پیژني، نو دې ته موږ مؤمن ویلی سو. بحرایق جلد اتم صفحه 310 بیا تر 311 پورې کتاب الکراهیه کې دې ته نور ښه هم تفصیل ورکړی دی. نو بعضې علما چې وایي که د چا د لا اله الا محمد رسول الله معنا نه وه زده، یا د امنت بالله معنا نه وه زده، نو وایي هغه کافر دی، مسلمان نه دی. هغه خبره هم غلطه ده. دلته اصل کې په ایمان کې هغه اقرار په خوله، تصدیق په زړه معتبر دی چې د الله پر وحدانیت عقیده ولري، د الله جل جلاله پر انبیاو عقیده ولري، د قیامت پر ورځ عقیده ولري، د مرګ څخه بعد پر بل ژوند باندې عقیده ولري. اوس لکه د یو چا څه پوښتنه وکړه چې د لمانځه شرطونه یې نه وي په ترتیب باندې یاد، خو چې ورته ووایه چې اودس چې نه وکړې لمونځ دې صحیح کېږي، دی وایي و یا نه صحیح کېږي، نو خو دغه دی شرط یې وپېژندې. چې ته ورته وایه چې په لمانځه کې رکوع نه وکړې لمونځ دې صحیح کېږي که نه صحیح کېږي، دی وایي نه صحیح کېږي، خو شرطونه په ترتیب باندې نه وي ورمعلوم، خو لیکن داسې ورمعلومېږي یا مفهوم یې زده وي،
نو عوامو دپاره بس د ایمان دومره کفایت کوي چې پر الله عقیده ولري، د الله پر رسولانو عقیده ولري چې حق دي، او له مرګ څخه بعد پر بل ژوند عقیده ولري چې دا حق دي، او پر ټولو کتابو باندې ایمان ولري چې دا حق دي. دا ته ایمان مجمل وایي. نو دا چې په انسان کې راشي هغه ته انسان مؤمن ویلی سي، هغه مؤمن دی. الله جل جلاله دې موږ ټوله پر ایمان کامل باندې ورولي. تر بلې خپرونې پورې مو پر لوی او بخښونکي رب باندې سپارو. والسلام علیکم ورحمة